بیا هم یو بل زیرای د افق شرق هوایی شرکت د کورنیو الوتنو پر دوام دا ځل په اونۍ کې درې ځلې د شنبه، دوشنبه او چهارشنبه په ورځو کې د کابل خوست او خوست کابل ترمنځ په عملی توګه خپلې الوتنې پیلوي. محترم مسافرین کولی شي چې خپل ټکټونه د وزیر محمد اکبر خان په یولسم سړک کې له مرکزي دفتر او یا هم په ښار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 5 و او 0 و 9 و 10 و 11. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلام، وقت مو بخیر. د څلور بجو 15 دقیقو خبری ټولګې ته راغلاست. د خبرنو سرټکی په ځینو ولایتونو کې د ټاکنیزو شکایتونو د څړل د کمیسیون د کارکوونکو د امنیت د نه ټینګښت په اړه د دغه کمیسیون اندېښنه. د ټاکنیزو کمیسیونونو پر خپلواکۍ او پر رایو کې د نه لاسوهنې په اړه د ولسي جرګې ټینګار. او په افغانستان کې د القاعده شبکې د بیا رامنځته کېدو په اړه د بهرنیو ځواکونو د لوی قمندان خبرداری. قدرمن لیدونکو، په دې خبری ټولګه کې زه رولا اشرت احمدزی او زما همکاره برېښنا سعیدی له تاسو سره ملتیا کوو. مازیګر مو په خیر. هیله ده د 1.5 دقیقو په لړ کې له موږ سره پاتې شي. د ټاکنیزو شکایتونو د څېړلو کمیسیون په ځینو ولایتونو کې د خپلو کارکوونکو د امنیت د ټینګښت په اړه اندېښمن دي. ټاکل شوي د دغو ولایتونو د ټاکنیزو شکایتونو د څېړلو بهیر په کابل کې د دغه کمیسیون په مرکزي دفتر کې ترسره شي. د ټاکنیزو شکایتونو د څېړلو بهیر په علني توګه د دغه کمیسیون په ولایتي دفترونو کې دوام لري. په دې ترڅ کې ناامني او ولایتي کارکوونکو باندې په احتمالي توګه د زورواکو فشار په یو شمېر ولایتونو کې مطرح دی. د ټاکنیزو شکایتونو د څېړلو کمیسیون هم دغه اندېښنه مني او په دغه ولایتونو کې د شکایتونو د څېړلو خبره کوي. در چند ولایت این نگرانی وجود داره که همکاران ولایتی ما نسبت به این موضوع گزارش‌های را به مرکز ارسال کرده. کمیسیون مرکزی هم مواردی را که احساس بکنه در ولایات رسیدگی عادلانه در اونجا تحت شعاع قرار میگیره، او موارد را مطابق احکام قانون میتونه که رسیدگیش به مرکز انتقال بده. له دې سره سم په ټاکنو کې د سرغړونو او درغلیو په اړه شکایتونه د زیاتوالي په احتمال کې دي. هغه شکایتونه چې پکې تر ډیره د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسیون پر کارکوونکو دي. څرنګه چې تر اوسه 1908 شکایتونه ثبت شوي چې له هغو څخه 914 د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسیون پر کارکوونکو دي، 609 شکایتونه د ولایتي شورا د نماندانو او 345 شکایتونه د ولسمشریزو ټاکنو د نماندانو پر ضد شوي دي. تخطی هایی که نسبت به کارمندای کمیسیون انتخابات مطرح است، دو شکل برخورد همراه از اونها صورت میگیره. اگر اونها خودشان مستقیم در تقلب ها دست داشته باشه و این ثابت شود که اونها آرای تقلبی را به صندوق ها به شکل سازماندهی شده انداخته، قطعا او آرا باطل خواهد شد. اما اگر صرف زمینه ساز و خود شخص تخطی کرده باشه، در او صورت مرتکب جرم شده. تمکیگی چه در ټاکنیزو شکایتونو د څېړلو بهیر د روانې میاشتې تر 26 نیټې پورې پای ته ورسیږي او درې ورځې به وخت وي څو هغه کسان چې د دغو څېړنو په اړه اعتراض لري خپل شکایتونه ثبت کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د لارو په اوږدو کې په ټاکنیزو توکو د لاسوهنې خبره کوي. د چارواکو په وینا د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د رایې ورکونې پاڼې د ځانګړو کڅوړو پر ځای په کاغذي کڅوړو کې لېږدول شوي دي. تاسې او رپورټ.
د رای ورکولو مرکزونو ته د حساسو توکو لیک له لږ ستونزو سره مخ و. خو د ټول ټاکنو خپلوه کمیسیون ته د رای پاڼو لیک د دغه کمیسیون له اندېښنې سره مخ شوې. د ټول ټاکنو د خپلوه کمیسیون د پریکړې له مخې مرکزونو ته د رای پاڼو لیک باید په خوندي پلاستیکي کڅوړو کې لیږدول شوی وای، خو دغه کار نه ده عملي شوی. امی فرم نتایج دمو خریدای محافظتی را که ما پیش بین بدیم به او خریدا انتقال داده نشده به مرکز، در فرمای کاغذی در پاکت های کاغذی انتقال شده که کمیسیون فیصله کردن که تمام این موارد کلش قرنطین اجالتن قرنطین شوند و موارد دیگه که از که از لحاظ تخنیکی مثال بیشتر موارد پیدا میشه که الا امو تعداد رقمی که از لحاظ تکنیکی ما تعیین شده که 600 بر رای است از او بالاتر میره یگان در جمع تقسیم، دو مواردی هم است که قرنطین شده از طرف کمیسیون مصرف انتخابات. د خلکو اندېښنه هم همدا ده، داسې نه چې ټاکنیز کمیسیونونه د ترسره شویو درغلیو او سرغړونو د څېړلو په برخه کې ناغېړې وکړي. اوس د ټاکنیزو کمیسیونونو مسؤلیت دی څو په دې اړه د خلکو اندېښنو ته د پای ټکی کیږدي. وعده ما به مردم افغانستانی است که ما انشاءالله راه تقلبی را حد الامکان تلاش خواهد کردیم تا که توانمندی ما از شناسایش ما انشاءالله او راه تقلبی را کلش باطل خواهد ساخته شد. نغیری فنی ستونزه او محلونو ته د رای پاڼو نه رسېدل د ټول ټاکنو په خپلوه کمیسیون باندې د خلکو نیوکه ده. خو که چیرې د رای پاڼو د لیک پر مهال د خلکو پر رایو کې لاسوهنه شوې وي، نوی مورد دی چې ستونزه یې اضافه کړي. اوس روښانه نه ده چې په دې اړه به ځواب څوک وایي، کمیسیون او یا هم امنیتي ادارې. د ټاکنو له بهیر څخه څارونکې ادارې تر اوسه د رایو له شمېرنې څخه خوښ دي. د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا په دې باور دی چې تر اوسه د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رایو په شمیرلو کې په خپلواک ډول عمل کړی دی او په دې بهیر کې بریالی دی. سره له دې چې د ټاکنو په ورځ د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسیون غړو سرغړونې کړي، خو اوس داسې ښکاري چې د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ د دغه کمیسیون د کارکوونکو لخوا د رایو د شمیر له بهیر څخه خوښ دی. امیدوار هستیم که به می ترتیب کمیسیون مستقل انتخابات شفافیت لازم را در کار خود داشته باشد تا ای که باور مردم به این نهاد بیشتر شود و بالای کارهای این نهاد اعتماد کند. د افغانستان د شفافو ټاکنو بنسټ یا فیفا هم تر اوسه د رایو د شمیرلو له بهیر څخه خوښ کړي، خو د فیفا څارونکو د رایو د شمیرلو پر مهال له ستونزو سره مخ دي. خو دغه اداره باور لري چې دغه ستونزې نشي کولی چې د دغه بهیر د شفافیت او څارونکو ادارو څارنې زیانمنې کړي. میکانیزم نظارتي که تعیین شده برای در مرکز شمارش یک میکانیزم بسیار دقیق و روشن و کارا نیست که بتونه ناظرین ما به شکل درست از پروسه شمارش نظارت کنه. این محلی که در نظر گرفته شده و سیستمی که در نظر گرفته شده برای یک ناظر بسیار دشوار است که بتونه یک نظارت بسیار مسلکی از پروسه شمارش انجام بده. د دغه بنسټ په باور که چیرې د ټاکنو د پایلو اعلانول وځنډول شي، نو د ټاکنو د شفافیت په برخه کې به شک او ګمانونه ډیر شي. اینا از اینکه بیشتر اتکا کنن روی اداها و ارقامی که رای میکنن، بیشتر روی کارهای عملی اینا تمرکز شون و فعالیت های خود تلاش های خود تمرکز کنن تا ای که زودتر ما به نتیجه برسیم. امنیتی ځواکونو او خلکو تر اوسه د 1993 کال په ټاکنو کې خپل مسؤلیت په بریالۍ توګه ادا کړی. اوس د ټاکنیزو کمیسیونونو وار دی. د ټاکنو څارونکو ادارې هیله منې دي چې دغه کمیسیونونه به په بې پرې او ښه توګه خپل مسؤلیت ادا کړي. د ولسي جرګې مشر له ټاکنیزو کمیسیونونو غواړي چې د خلکو رایو ته درناوی وکړي او خپلې اړوندې دندې په خپل واکه او د نورو له لاسوهنې پرته ترسره کړي. د ولسي جرګې غړي ټینګار کوي چې د خلکو په رایو کې لاسوهنه نه مني. د شکایتونو په څېړلو بوخت دی، خو د ولسي جرګې غړي خبرداری ورکوي چې د خلکو په رایو کې هیڅ ماندیسي شوې طرحه ورته د منلو وړ نه ده او د خلکو په رایو کې لاسوهنه نه مني. ما عزیزه هم برای حکومت هشدار میدیم و هم برای کمیسیون انتخابات و کمیسیون سم شکایات، هر نوع
تر مهندسی در آرای مردم از طرف ما قابل قبول نبوده و ما بیتفاوت در آرای مردم خود نخواهد بودیم. اگر بحث تقلب است، همه تقلب کردن، همه به نفع یکی دیگه تقلب شده، اما معنای از این نیست که آرای مردم به نحوی به باد بی‌اعتنایی بگیرد که ما هم جلوی بی‌اعتنایی را خواهد گرفت. این کمیسیون مستقل هست و پاسخگو هست. جدا از پیشان تقاضا میکنیم که زیر ایمال یا زیر نفوذ هیچ یک از نهادهای دولتی یا غیر دولتی یا کاندیدای محترم قرار نگیره، مستقلانه عمل بکنه در برابر این اراده ملی مردم افغانستان و مسئول است که به ملت افغانستان پاسخ روشن خود داشته باشه. کمیسیون سم شکایات به اراده مردم افغانستان توهین میکنه و ادعایشی است که گویا تقلب صورت گرفته، تخطی صورت گرفته. این پیشداوری هست تا زمانی که تثبیت نشود تقلب، هر گونه پیشداوری فکر میکنم که به نفع افغانستان و به نفع مردم افغانستان نخواهد بود. پټکونو کې د نورو ستونزو په خوا کې درې پانو کموالی بل ستونزه و چې تر اوسه د ټولټکونو خپلوا کمیسیون نه ده توانېدلې چې د خلکو اولی سچرګې د غړو قناعت ترلاسه کړي. مشکل کمبود برگه ها بود. 14 میلیون برگه در چاپ شده بود، ام 7 میلیون هم ما رای دهنده داشتیم. 7 میلیون برگه گم است. ما در ساعت 10 بجه روز و حتی تا ساعت های 3 بجه در محلاتی که مردم بسیار یعنی نایه های پرنفوس بود، ما با کمبود برگه گرفتار شدیم. ولایت غور تقلب کرده به خاطر از اینکه برگه های رایدی زودتر خلاص شده. جناب رئیس، ما شاهد عظیم که مردم غور آمدن به دفتر کمیسیون انتخابات، گفتن به ریاست کمیسیون انتخابات ولایات، گفتن که همه قدر برگه رایدی که بر ما میدینین این کافی نیه. اسلامی افغانستان و همکاران ولسی جرگه در طول تکونو د خپل کمیسیون او تکنیز و شکایتونو کمیسیون له چارواکو غوښتي څو ډیر ژر دغه جرګې ته حاضر شي او د ټاکنو د شکایتونو د څیړلو او پټاکونو کې د نیمګړتیاو په اړه د جرګې غړو ته ځواب وایي. بیا هم په خیر راغلی د خبری ټولګي دوام. ټاکل شوی وه چې نن د ولسمشریزو ټاکنو قسمي پایلې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له لورې اعلان شي، خو تر اوسه هم دغه پایلې د یاد کمیسیون له لورې نه دي اعلان شوي. په دې اړه نور جزئیات به زموږ له خبریال بشیر احمد قاسانی څخه چې همدوس د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې له هغې څخه واورو. قاسانی، زما غږ اورئ که اورئ، کولی شئ د نننۍ د قسمي پایلو د ټاکنو ولې اعلان نه شوی دلیل یې ووایه. سپاس جناب احمدی بزرگوار، عرض احترام ادب خدمت شما بیندگان عزیز دارم. قرار بود امروز نتایج قسمی انتخابات ریاست جمهوری و شورای ولایتی از سوی کمیسیون مستقل انتخابات اعلام شود، اما ساعت‌ها کمیشنرای کمیسیون مستقل انتخابات جلسه کردند و نتوانستند تا نتایج قسمی انتخابات اعلام بکنند. اما اکنون که ساعت بالای 5 عصر است، ما در کمیسیون مستقل انتخابات حضور داریم و شمار زیاد از خبرنگاران در اینجا حضور دارند تا آگاه شوند که جزئیات نتایج قسمی انتخابات چیست. قرار بود امروز کمیسیون مستقل انتخابات 5% از نتایج قسمی را اعلام بکند، اما به دلایل نامعلوم و شاید هم به دلایل تکنیکی و یا هم شاید دلایل سیاسی نتوانستیم امروز نتایج قسمی انتخابات اعلام شود. قاسانی حتما تاسو در حال است که پیش از کمیسیون مستقل انتخابات سره پاری کسوی اوغوی دغه ستونزې علت به چی که بودید چې ولې ټاکنو قسمی پایله نه اعلان کړي؟ اطلاعاتی که ما از داخل کمیسیون مستقل انتخابات گرفتیم، اونا گفتن که طرز العمل های کمیسیون مستقل انتخابات ایجاب میکنه زمانی که نتایج قسمی انتخابات اعلام میشه باید آرای بیش از 20 ولایت در دیتابیس کمیسیون مستقل انتخابات ثبت شده باشه، که تا هنوز کمیسیون مستقل انتخابات ظاهرا نتونست آرای بیش از 20 ولایت در کمیسیون مستقل در دیتابیس خود ثبت بکنه. یکی از دلایل تکنیکی همی بوده که نتونستن نتایج قسمی را اعلام بکنن، اما شاید دلایل دیگر هم در پشت ازی بوده باشه که کمیسیون مستقل انتخابات نتونست نتایج قسمی را امروز اعلام بکنن. قاسانی، آیا ویلکیگی چه دغه پایل بنن اعلان سی او که څنګه؟ آیا د شپې تر ناوخته پورې به اعلان شي که یو ساعت وروسته دقیقا دوی ویلو ته شپږ بجو پورې به موږ دغه اعلان کړو؟ آیا امکان لري چې د شپې ناوخته اعلان شي او که سبا ته پاتې سي؟ چارواکي په دې اړه څه وایي؟
تا مکنون هیچ چک از اعضای کمیسیون مستقل انتخابات برای ما نگفتند که نتایج چه زمان اعلان میشه. قرار بود که امروز اعلان شه، اما نتوانستند که این نتایج اعلان بکنند. تا هنوز هم اطلاعات دقیق به اختیار رسانه ها و خبرنگاران قرار ندادند که نتایج های ناوقت امشب اعلان میشه یا خیر و یا به فردا مارکول خواهد شد. قاسانی دزین ولایتونو پایل کمیسیون ته نه رسیدلی، په دې اړه چارواکي څه وایي چې دغه پایل به څه وخت کمیسیون ته راورسیږي؟ یکی از دلایلی که نتونستن آرای برخی از ولایت وارد کمیسیون انتخابات شد یا به کابل انتقال شد اوی بوده که مشکلات جوی یا وضعیت هوا سبب شده بوده تا این نتایج نتونه وارد کمیسیون مستقل انتخابات یا به کابل انتقال شد. کمیسیون مستقل انتخابات میگه در روزهای آینده تمامی نتایج و صندوقهای رای از ولایت وارد کابل خواهد شد، البته با مجرد اینکه هوا صاف شود. مننه قاسانی لطاسر پراتخون خبری سرویسونو که بیا هم اړیکه ونیسو. مننه. د خبرونو دوام. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان خبرداری ورکوي چې د القاعده شبکه د دغه هیواد د بیا راتګ په حال کې دی. جنرال جوزف جان فورد ټینګار کوي چې په افغانستان کې نه باید پر القاعده فشارونه کم شي. د ټاکنو په ګډوډولو کې د دولت د وسلوالو مخالفینو له ماتې په راتلونکو اونیو کې د بریدونو د ډیروالي تر احتماله. هغه څه چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قماندان د ان پی آر له خبري اژانس سره په خبرو اترو کې مطرح کړي. هغوی به هڅه وکړي چې په عامه اذهانو کې وحشت وزېږوي. هغوی هڅه کوي خلک په دې باور کړي چې ټاکنو کومې پایلې نه درلودې، خو زه باور لرم چې د هغوی دا هڅې بې پایلې دي او د افغانستان خلک خپل راتلونکي ته هیله مند دي. خو تر دې مهمه یې دا چې جنرال ډنفورد افغانستان ته د القاعده شبکې د بیا راتګ په اړه خبرداری ورکوي. سرنګه چې پر دوی فشار لږ دی، هغوی هڅه کوي چې بیا ځلې سازمان ومومي. له همدې امله اړتیا ده چې په سیمه کې پر دوی فشار ډیر او دوامداره شي. په همدې حال کې امنیتي چارواکي وضعیت ته له بلې زاویې ګوري. طالبا شکست خورده و این حقیقت است. با همین قوتی که با همین ظرفیتی که امروز در اختیار داریم به پیش میریم. تر 2014 کلونو وروسته په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شتون څرنګوالی په پرله پسې توګه اندېښمنوونکی دی. هر څوک جنرال جوزف ډنفورد په خپلو وروستیو څرګندونو کې د دغو ځواکونو په اوږدمهاله ماموریت ټینګار کوي. د افغانستان امنیتي ځواکونو روزنه، مشوره ورکول او تجهیز هغه کارونه دي چې امریکایي ځواکونه به په دغو کلونو کې ترسره کړي. مننه بریښنا صحیح دي. ستاسو نه مننه. له تاسو درنو لیدونکو څخه هم مننه. خبر ښاد او بریالي اوسئ. پولی الله مو سپارم.